هل څوک ستا چې دغه اور مړ کی؟ هل څوک ستا چې دغه اور مړ کی؟ دا چې بلیږي ما په کور مړ کی، او دا شاغلتوب که چوتیاتوب د وایي ورور چې راپاسي او بل ورور مړ کی. یو دوه نور شعرونه، چې ستا د غرور ونه ړنګه نه کړه، چې ستا د غرور ونه ړنګه نه کړه، معلومیږي ما د صبر تبر پچتا. چې تا د غرور ونه ړنګه نه کړه، معلومیږي ما د صبر تبر پچتا. فرید خان صاحب، دا یې پښتو نه کړې او زه له پښتو نه اوڼه، دا یې پښتو نه کړې او زه له پښتو نه اوڼه، د جنانه ما په دې کیسې لالچ تا. دا یې پښتو نه کړې او زه له پښتو نه اوڼه، د جنانه ما په دې کیسې لالچ دا، او د خندا باران څو ورځې پرې میلمه کا، د خندا باران څو ورځې پرې میلمه کا، که زرغون څه ما د زړه ګلستان وچتا. ان نظرې د ساندان تا جلی تاجه، ن نظرې د ساندان تا جلی تاجه، ورنه ټول بدلې پوس لکه د کوچتا. تا چې تورې سترګې په کجلو تورولې ما لیدلې، تا چې تورې سترګې په کجلو تورولې ما لیدلې، پاس مې په زړګي سرې برلنجې وې بلېدلې، و تلی لاره کیب ته په نخرو سینګارې تلې ما لیدلې، پاس مې په زړګي سرې برلنجې وې بلېدلې، و ته چې سره جوړه چې د واده ګلې سینګار تللې، ته سره لوپټه چې داسې سره لکه انار تللې، تورې اوږدې زلفې په اوږې دو تار په تار تللې، سرې ګلابي سونډې دې د سور پیزوان نه زار تللې، او تړمې تړمې اوښکې دې په مخ را بایدلې ما لیدلې، پاس مې په زړګي سرې برلنجې وې بلېدلې، تا چې مړوندونو پورې سره دواړه لاسونه کړل، تا چې د سینې په باغ خواره سره میلونه کړل، تا چې په جبین باندې کتار شنکي خالونه کړل، تا چې اینې ته د خپل حسن صفتونه کړل، هلته دې په خپلو وعدو خاورې اړولې ما لیدلې، پاس مې په زړګي سرې برلنجې وې بلېدلې. او تا ته چې همزولې سوې راټولې په خندا تللې، تا چې پالنګ ولید رنګ دې زیړ څه وارخطا سولې، څه دې زړه چې رالل بې اختیاره په زړا سللې، دا چې ګنې ما ته په وعدې چې بې وفا سللې، نه ګلې دا نه ده له خوشي نه زایېدلې ما لیدلې، پاس مې په زړګي سرې برلنجې وې بلېدلې. ادا آخري وخت و چې راجمع دې تا او راس للا، ډول سرنا لګیا و مستیګانې وې ګډاس للا، پیغلې درنه تاوې نندارې وې تماشا سولا، مور دې سله په چغو په ټول کور ګډ زړاس للا، و تاج مروت ولاړ و چې ډولۍ ته چې ګېدلې ما لیدلې، پاس مې په زړګي سرې برلنجې وې بلېدلې.